بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اوس په موږ د نیورون ټایپس وایو، خو د فنکشن په لحاظ سره. د فنکشن په لحاظ سره مطلب دا چې دا نیورون د مطلب د درې قسمه نیورون دي. څوک یو کار کوي، څوک به بل کار کوي، او څوک به بل کار کوي. په دې کې نمبر 1 نیورون چې کوم دی هغه ته سنسوري نیورون وي. بل زموږ سره 2 نمبر دی اسوسییټ نیورون، یا دې ته انټرمیډیټ نیورون هم ویل شي، او بل زموږ سره موټر نیورون دی. اوس ګوره، لکه سپوز دا زما سره د برین دی، او دې برین کې دا زموږ سره دا شو سپاینل کارډ. نو او د دې سپاینل کارډ نه به فرض کړو زه کنسیډر کړم چې دا زموږ سره دلته خپه ده. نو په دې خپه کې زموږ سره دلته کې لاړ، فرض کړم میخ، زه تاسو مثال لپاره یم، دا پکې میخ لاړ. نو هغه نیورون ټیک ده چې هغه ستاسو د ریسپټر نه، د چا نه ریسپټر دلته موږ سکن نه، په سکن کې خپل ریسپټر دی د درد کنه. نو هغه نیورون لکه په یو دا شو داسې ډېر شه نیورون داسې. دا نیورون به دا میسج راوړي، چا ته به راوړي؟ سی ان اس ته به راوړي. سی ان اس په سی ان اس کې څوک دی؟ برین، او د برین نه علاوه پکې سپاینل کارډ. نو دلته په خپه کې میخ لاړ، نو په خپه کې به یو ریسپټر کې به نیورون، هغه نیورون دغه چینج یا دغه خوږېدا ډیټیکټ کړه. نو په دې نیورون کې اوس دی خو را روان دی، کلیر داسې را روان دی. او دا میسج دلته چا له ورکوم؟ دا په دې تور کلر چې ما دا څوک جوړ کړلی، دا زموږ سره سپاینل کارډ دی. سپاینل کارډ له ورکوم. سپاینل کارډ سی ان اس کې راځي که نه. اوس چې په سنسوري نیورون کې کومه نیورون لګېدلي هغه به زموږ سره مانوپولر، لکه فرض کړه مانوپولر دی ته د سیل باډي، او د سیل باډي نه مین دا دغه راوتی دی که نه، هغه یو فایبر. دا فایبر بیا په دوه کې تقسیم شوی، دوه برانچ جوړ شوي دي. یو برانچ زموږ سره مطلب ښکته پرې ته تللی، او بل زموږ سره د سی ان اس سایډ ته تللی دی. نو زه به کنسیډر دا کوم، لکه دا شین دا نه، دا زموږ یو نیورون شو. فرض کړه دا یو نیورون دی، دا خولي خو ما جدا جدا لیکلی، او فرض دا یو نیورون شو. دا زه به دا یو نیورون کنسیډر کړم. دا چې دا یو نیورون شو، دلته پکې دا سیل باډي ده، دا پکې سیل باډي ده، ټیک ده. نو دلته کې دې دغه ډیټیکټ کړو، د خوږېدو دا میسج ته واخیست، او داسې ویوړ چې راوړ یم. دلته کې بیا دې سیل باډي لپاره دلته راغی، سیل باډي بیا راویست، او داسې ویوړ سی ان اس ته ورکړو. نو ما خبره کوله چې په سنسوري نیورون کې زموږ سره کومه نیورون اثر دی د سټرکچر په لحاظ سره؟ هغه دی مانوپولر. مانوپولر ما تاسو ته سټرکچر کې ویل چې مطلب سیل باډي، او سیل باډي نه مین برانچ راوتی، هغه بیا په دوه شاخونو کې تقسیم شوی. کلیر دا خبره د سنسوري نیورون کلیر شو. دې پسې بیا زموږ سره اسوسییټ نیورون دی. اسوسییټ نیورون څه ته وایي؟ لکه فرض کړه دې ځای نه دا نیورون را روان دی که نه، دا نیورون څوک دی؟ فرض کړه زموږ سره سنسوري نیورون دی. دلته په ستاسو به اسوسییټ نیورون به په چا کې، دا مې یاد ساته، اسوسییټ نیورون به ستاسو به میلاویږي په سی ان اس کې. مطلب اسوسییټ نیورون به ستاسو په برین کې او په سپاینل کارډ کې. مطلب برین او سپاینل کارډ زموږ د کوم نیورون نه جوړ دی د فنکشن په لحاظ سره، هغه نیورون ته موږ اسوسییټ نیورون وایي، او ته انټرمیډیټ نیورون ورته ویلی شو. کلیر؟ نو دلته کې به اوس څه چل کېږي؟ لکه فرض کړه دا زموږ سره اوس سنسوري نیورون دی، او دې میسج راوړي سی ان اس ته. مطلب دلته سپاینل کارډ، په سی ان اس کې سپاینل کارډ دی که نه، نو دې سی ان اس ته راوړلو. زه به دا تصویر دلته کې دوباره جوړ کړم. لکه زموږ سره دا سور چې دا کوم راغلی، دا زما سره سنسوري نیورون دی. نو دا سنسوري نیورون به میسج چا له ورکړي؟ دلته کې د خوږېدو یا د دا میسج به چا له ورکړي؟ دا به ورکړي اسوسییټ نیورون نه که نه. نو په دې تور کلر دا زما څه شو؟ اسوسییټ نیورون. نو دا اسوسییټ نیورون یا انټرمیډیټ نیورون ستاسو په سپاینل کارډ کې دي، او په دې برین کې دي. ستا برین او ستا سپاینل کارډ د اسوسییټ نیورون نه جوړ دی. نو د دې کار دا دی چې کله سنسوري نیورون کې میسج راغی، کوم د خوږېدو میسج، دا واخیست، او دا به واپس چا له ورکړي؟ دا به واپس ورکړي موټر نیورون نه، ټیک ده. دا موټر نیورون شو. دا شین کلر باندې موږ سره شو موټر نیورون. نو د موټر نیورون خبره به موږ دلته کوو چې دا څوک دی، خو زه تاسو د دې تور کلر باندې د اسوسییټ نیورون خبره کوم. اسوسییټ نیورون موږ سره په کوم ځای کې دي؟ په سپاینل کارډ او برین کې دي. کار یې څه دی؟ د سنسوري نیورون چې کې میسج را روان دی، د واخیست، د بیا ولوستو، خطي پړاو، هغه مطابق ریسپانس فیصله به اوس دوی جوړوي که نه، که هغه نیورون که برین نه که سپاینل کارډ دی، نو هغه دغه میسج ریسپانس به واپس دیو، واپس په جواب لګي که نه، هغه جواب به اسوسییټ نیورون به چا له ورکړي؟ موټر نیورون نه. موټر
نیوران به میسج ورکړي او موټر نیوران به دلته چاته راوړي افیکټر له افیکټر به یا ستاسو مسل کې دی شي او ګلینډ کې دی شي. خبره یاد ساتئ چې په دې دا تور کلر باندې دا زموږ څه دي اسوسییټ نیوران او په دې کې زموږ سره سټرکچر په لحاظ کم نیوران دلته کم قسم نیوران دي سټرکچر په لحاظ سره د دې ملټي فولر نیوران مطلب یو اگزان ټیک ده او ډیر شي ډندرایټس دا اوس یاد ساتئ. زموږ سره په اسوسییټ نیوران کې د سټرکچر په لحاظ سره کم نیوران سره دي ملټي پولر نیوران. ملټي پولر نیوران دي ته چې په کې نیوکلیس یو ډیر شي ډندرایټس او یو اگزان. خاص زموږ سره د دې سنسوري نیوران قصه شو دا شو سنسوري نیوران دا شو اسوسییټ نیوران او دا به زموږ سره موټر نیوران دی. د دې خبره به اوس کوم. موټر نیوران زموږ سره د فنکشن په لحاظ سره هغه نیوران دي چې دا به د اسوسییټ نیوران نه میسج والي او راوړي به افیکټر ته. موټر نیوران هغه نیوران دي چې د اسوسییټ نیوران نه به دا میسج والي اورډر والي به پیغام والي او په دې کې به دا رواني. او اوس دا وایو چې په دې کې د سټرکچر په لحاظ سره په دې دا کم قسم نیوران دي سټرکچر په لحاظ سره نو دا هم ستاسو سره دي ملټي پولر او ملټي پولر نیوران تاسو ښه پیژندل دا ډندرایټ نه وتی ډندرایټس او یو پکې اگزاني کلیر. خو دلته پکې یو خبره یاد ساتئ چې کله د موټر نیوران چې کوم اگزان دی په دې خبره ځان پیږي دا زموږ سره د دې دغه نیوکلیس دی دا ډندرایټس دی او دا په زموږ اگزان دی نو په دې کې به اگزان وګرځي دا خبره به پکې کلیر وایي په دې کې به اگزان وګرځي او دا خبره هم تاسو وکړه چې دا به کوم ځای نه کوم ځای کې دی دا به د اسوسییټ نیوران نه یا د سی ان اس نه مطلب سنټرل نروس سیستم دا تور څوک سنټرل نروس سیستم دی کنه یا به برین یا به سپاینل کارډي نو دې نه میسج دا راوړي چرته افیکټر ته. ها نو دا زموږ سره د فنکشن ولیا سره زموږ سره درې قسم نیوران دي یو د سنسوري نیوران یو د اسوسییټ نیوران او بل د موټر نیوران. نو زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. ثانک یو الله حافظ.